ها هو سوي چې نظر شوی انسان به په دې دعا دمې نظر شوی انسان به په دې دعا دمې او دې کې ګوره کده دویمه دعا راشي نن ګنې دې دویمه دعا کې پوره قصه دغه یو صحابي چې بل صحابي نظر کړو اب ان شاء الله روان درس کې بیانو خدا ولني دعا به ذکر کو عبد الله بن عباس رضي الله عنهما روایت ته امام ابن ماجه راوړی دی كان النبي صلى الله عليه وسلم يعوذ الحسن والحسين رسول صلى الله عليه وسلم با حسن وحسين رضي الله عنهما بدي دعاء سر الدمول يعوذ تعويذ تعويذ ستوي يعني آغ كلمات ويل چه باغي سر باغي كتاب با الله پوري پناني ولي ديو شرنا دي تباربي كسوي تعويذ آغا نعم چه مريت و تورواته دلت رسول صلى الله عليه وسلم ديسم كده رواوه خود ديسم بي كده وجه تعويذونه بي جل كده مريت بولا چوله وجه دوی تسا نقصان ونه رسي خود ديسم ونه كده وي كلو سه آغا دا چه دعای وقت دا قويده پارس کلماتي ووي ان طول بخبلو بچو بانده يريو چ الله دې بد نظر نه وساتي الله دې شر نه وساتي الله دې بيماريان نه وساتي طریقې دا ده کړه د رسول الله سلام په طریقې دې عمل وکړو د قران به ادب دې پکې ونه کړه غیر شرعي کار دې پکې ونه کړو او نه پکې مولیانو بس تلو ته زورشتي چې دمګرو بس زی او دې یو تعویذ تي سو زر روپۍ یې سبب وي اعيذكما زه پناه غواړم ستاسو دوانو د پاره بكلمات الله التامة بكلمات دا الله سرچ پورا كلمات تي دا الله خبري پورا خبري تي پورا دي سنگا رشتيني دي يو دا چه رشتيني دي بل دا چه کمه پكي نشتي دغشان دا الله خبري دا عدل و دا انصاف تي يعني هر علاقت چه وگوري دا الله كلمات سدي پورا تي خا پناه خوی گوخته دا اللہ نا پا کلماتو دا اللہ سر خویر دا سدا من کل شیطان و هام دا هر قسم شر دا شیطان نا او دا وسوسو دا گنا هام وسوسو دا گنا یعنی اللہ موساتا اللہ موساتا دا شیطان دا شر نا و دا شیطان دا وسوسو نا ومن كل عين لامة أو ده هر قسم بد نظرينا بس قال أو ده بيوي وكان أبونا إبراهيم عليه السلام يعوذ بهما إسماعيل وإسحاق عليهما السلام أو إذا من بلار والد إبراهيم عليه السلام با خبل زامن إسماعيل وإسحاق عليهما السلام فدي كلمات سر دمول نو ابراهيم عليه السلام ته پلار ویولي ابلو درس تفسير په درس کې ما دا خبره کړې لکه ډاډه جواب دی را کړی نو صحیح ده اسماعیل علیہ السلام پا بچو کی دے رسول علیہ السلام صحیح شوخو ابراہیم علیہ السلام تولی پلار ہوئی دے ابراہیم علیہ السلام نباد پیغمبری ٹول دا گپا بچو کی وا ناگہ دے پیغمبران پلار تھے ما بلوز دا خبر ذکر کولا پیغمبری دا ابراہیم علیہ السلام نباد طول دا غب بچو کیوا خواہ دین دا مسلم ثابت شو چی نظر اثر کئی چی کل اللہ اغواری بعضوی زنگ بودی ملکونو کیا وی چی نظر اثر کی بیا خطا شرکو کو من دانی دی ویلی چی نظر پخپل اثر کئی نظر علی اثر کئی چی کل اللہ اگواری
دې سفر کوم شي چې نظر بیا اثر نه دی کړی. نور دې باره کې خوازه روایت دې د دوی خدل تنن بیان شو. یو حدیث کې رسول الله خوازه ویلي دي چې نظر لګي ده حق دي. یو روایت کې وی وی اوخ په تیری ترسه او انسان مقبره ترسه او ده هر چا لګي دی شي نظر. اباس پښتانه وي زما نظر نه لګي پتې چې ته ګوره ټیسټ کړی دی کې څه ټیسټ چې مونږ یې موکو چې له نظر لګي که نه لګي. نو طریقه ده ګور افراط و تفرید دی یعنی سیده نظر لگی ده حق دی خو شریعت مونږ ته دا نه دی ویلي چې ته خپل ژوند ودروه. تا ته شریعت دا ویلي دي چې ته سهار ماښام اذکار وایه مانځه بعد اذکار وایه مونځ اودس کوه د خپلو نعمتونو اسې بې ځایه تذکیرې مه کوه. دا به یو طریقه ده ځکه روایت کې داسې راځي چې د نعمت خاوند هر د نعمت خاوند چې دی د حسدګري لازم بې ځایه. ها اوس داسې مجلس ته یې تاته پته چې دا ملګري دینداره دي او ښه خلک دي یا ضرورت راغی بغیر د دې تذکرې نه کار نه کېدو ودې کړه هېڅ خبره نه په تور د الله د نعمت د رایدولو تکبر نه خو نور اسې د نعمتونو تذکرې کول چې ما سره دا دی او ما سره دغه دی او ما سره لازم ورسره به څوک حسد کوي. نو داسې قسمه طریقې مونږ ته شریعت خوري خو دا نه چې بالکل ستا خبره چې پټ پټ ګرځي د سره راښکاره کېږي نه او دروغ پکې وایي دروغ پکې وایي سم دروغ پکې وایي نه دا زموږ نه دی او نه دا زموږ نه دی اخره که غار سره دی نو دا هم طریقه نه ده او چې الله دې نه ساتي که نه نو په دې سره ته ځان نشي ساتلی. کولی طریقه دا ده چې دا قسمه دمونه او کلمات او اذکار وي نو په خپلو بچو باندې که مین یې په خپلو بچو باندې کم سه کم په ورځ کې یو پیر دا کلمات وایي اسان دي. خو دلته یې وي اعیذکما هغه دوه دي ځکه د میم نه بعد الف راغی د الف الاثنین وایي چې بچی ډېری نو بیا به اعیذکم وایي الف به ورسره پکې بیا نه وایي چې یو بیا اعیذک چی دیری سنگ بوئے چی دیری وعیدو کما وعیدو کم چی دوئی وعیدو کما او چی یوی وعیدو کا. اللہ رب العزت تے منگ دا ہر قسم شرنا و بد نظرنا و دا جادونا دا اللہ منگو ساتھی او دا ہر قسم بیمارین دا اللہ رب العزت منگو ساتھی او دا منگ دا بچو دا اللہ حفاظتو کی او زمونږ بچی دی الله نیکمل را لوی کی او الله رب العزت دی د هر قسمه فتنو نه او د هر قسمه ګناهونو نه او خواهش پرستۍ نه دی الله هغوی هم وساتي او الله دې ته موږ هم وساتي.